زمانه وې مونږه د پښتو والا او منیر سي دنګ غزل دي چی ما بهر کړ د فکرونو د تزادا ما بهر کړ د فکرونو د تزادا عاشق اورس زماده خپل پریادا زهم ستاده زنګلونو په شان سوزم ستانه زار زما ستی سکی هوادا زهم ستاده زنګلونو په شان سوزم ستانه زار زما ستی سکی هوادا چې زرغون شما مننه چې زرغون شما حساب به در نخلم ما ته یاد دې ساسي تم اسلام آبادا زرغون شما حساب به در نخلم ما ته یاد دې ساسي تم اسلام آبادا خو افسوس پښتانه اوس مې یو بل وجني اوزګار نشو د کینې او د انادا دا د ظلم او وحشت کیسې نیمګړې د پیراو نراوا خطر شه دادا حق حیران يم تا به څنګه تصویروم ای زما د غم زپلې جون رو دادا حق حیران يم تا به څنګه تصویروم ای زما د غم زپلې جون رو دادا ابي دو سم ستا په داړ باندې جون دی ای زما د لادر کې مینه یادا یو غزل درته وې مچ د حق پلار د سرونو تاوان هم کوو خان هم کو ابد ملنگ هم بیزایا قیدت نکو چه خرابی وینو تنقید پا کاروان هم کو دیر منم